जल्दी नीलम चियो पनिशमेंट बवी दस्ता चितो बा सर गंजी के द्वेम पनिशमेंट बदस्ता अभी तो बा नसवार चुंडे आचे द्रेम पनिशमेंट बदस्ता अभी तो चिकम दे जमा गिफ्टर तबा पंजूस पेरा आई लव यू वे ओ कवस ते लरी नो बस द अपल نو आईडी داسې نوم کار دی بدل چې ستا کړی چې ګفتر هغه ته و وي چې زه آی لاف یو ویم بیا ته ماته وې ته کونډی اچې کونډه مارې زه خو دې په دې اخو نوم تی باندې مشهوره کنده کا مارا خو تی قربان څه هغه کې کونډه خو مارې شک نشتا مهرباني دا دوه کنده چینج مارا خو کا تی دغه دغه نشه کم ما یو چینج کا ویخته څنګه گنجای کا ما ویخته څنګه لری کم بس موت موت پنیشمنت ته ودا کا پنیشمنت زار کا لو یو یاسین لو یو اور ټو برو دا دوستانو دوی ټول مو آیا دریم چې کم دی مکمل سر کې و پودر اچي دریم چې کم دی او نو دا ستا دا مخ په گفتر تورې دی سوکو چې په 3000 لیډ باندې چې دی نو زه ورته 500 پیری آی لو یو ویم مال دی یو لاک لیډ راکی نو بیا ورته 500 پیری ویم هغه د درو پیرو داسې چې ورته ما آی لو یو نو دغه وړ لډیر دی او چې بیا د ډیر نه ډیر شنه 15 پیری 500 پیری نه دی دکا بس که نور څه وي نور به درته څه یم بګوانه پنډې ته زور دی ولکه زور دی نشته اسې خبرې دوستانو وین سټریک ولا مات کې بس نور نه پوي زور را وړې برادر ډبل ټاپ شیشه وټه کوي ټول په یو ځای نن نن ما تا سره دی را ما و ټول مینا علیکم وای مینا السلام کې لایک ان شاء شیر الله ما سره ټول مینا کې ان شاء الله په یاسینا یو ځای ټول شیشه وټه سبا په کوي پاریو کې ګرځي ان شاء الله ګیم به ګټم په یو ګیم به ځای ګټم ګیم به ګټم ان شاء الله ټول لا سره مینه کوي او دا در ټول دا دي د ډبل خیر ډبل سره خپل برادر مهنت ډبل کوي سلور کسان ډبل سلور ګلان برو سلور ګلونه دي درې سو نه پر سلور ګلونه په یو ځای یو یو مختلف کس یو یو ګل راولې سلطان ډیره مهرباني وعليكم السلام ډیره قربان جان د ټول مننه سلامونه را ته قبول دي لکه سلطان سلور ډبل ګلونه کې دي یو بیا مننه پلی کې عزیز سلطان یو جان مننه ډبل ویلکم در تکوم شیری مننه برو ویلکم ارون علی اے مهرباني جی زما برور تراغلی زما سپورت کوي یو جان دو ګلو نه چا سره نشته دو نه ډیر کسانو کې او او اعزاز بھائی ویلکم برو کینگ خان جار دې شم مننه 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 جار دې شم مننه ډیر ډیر مهرباني مرګرو ډبل کی پلی او کوي ډبل کی پلی او کوي څو کسان ډبل کی پلی او کوي کامران برو ویلکم بلال دوستانو احمد دابل دابل ڈبل کی پلے او کئی ڈبل کی دابل سلطان ڈبل کی پلے او کئی سلطان خان ولی ڈبل کی پلے او کئی کنا ہندا ہو دنا سلاڑ کامران کنگ خان یو جان مننا د دې په ځای باندې په دې دلونو یو دوه درې راوښته ونو 1000 خو بشي وکنه سلطان ډیر مننه زرم دې دوستانو مکمل زیاتې دې ما سره مرګرو ټول ډبل ټیپ کې لیپ شیر کړئ ډیر مننه جانی مهرباني شیر کول سلطان ویلکم خان ډیر وخت پس راغلی برور ته اوس ته واپس ځه یار پلیز واپس ته ځه دا د دی لای کنه وچه ته ولا را دی برو واپس ته ځه دا نه نیسا تاسو کیا دی بس وګ بیا دوم کنه الکه بټر سنگا دا دا چنګیز پنګ می دی نیولې ګوره سبا دی دغه دکې په دې هوټل کې خیمه خیمه کومه بلې کسابه یې سر کسابی کې ها ها دونه بدرنګه کسابه دسان بدرنګه یې کو ستا ټول ویټران نه تر او ولاړو یو مې میو راغله مې زما خو لا یاسین سر سکاته ماته نه درټیکو بیا هغه خو مونږ ته ویلي دي مټه یې مرا باندې ګوري کاتې ټولې خرابې دي ستا ټولې کاتې خرابې دي ته مکمل کاتې دي ورانې دي دوستانو لایف ډاون کې دا ولې یار
مكمل لايف داون دي. دا ولنا نمنا او پرني خون نو دا دغه دي مکمل دا هر یو کس اپډیټ وي. راغلی، نوی اپډیټ راغلی دی، ای دا وجه مکمل ویوز داون دی. ټیک ټاک چې کوم دي بیا سره را بس پورته کیږي. دا چې بل اپډیټ راشي دا به ټیک شي. ياسين ده قدي زورو نالتي ګوره نیلم، ګوره کنه نیلم، دا ستا د وس کار نه دی. په ما پنیشمنټ کول، ته 6 کاله بې مالګه روټۍ خورې بیا هم راشي کنه؟ ته نه شې بھائی، ته چې ولې نه د 3 روپو میک اپ نیمې ګنټې بعد سمې او لایف ته راځي کنه، بیا هم ته زمانه نه شې. تلاوت اغوانا دا خو به دې را باندې ګټلی وو. یو دا زور دی گیم لگاوا کو یو بل پورا. گیم کو مدا سی کار دے دا گیم مڑ خون مزه نشتا سی ټول ګوري او دا غدی نسو کو ډبل ټیپ کوي اور منګ خود خود د دو د مین د پار را شکور کی دا لانجی کنجی منګ گپ شپ په لګو دو بس د دو سر با خولی ناس یو ډبل ټیپ پو کی اور سپورټ پر کوي نا غو ته منګ خبرو کو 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 از منګ از لستړې شي دته نو په دې ډبل ټیپ باندې سننه دي. ډبل ټیپ مو ګوره ماشاءالله، اوس ګوره ډبل ټیپ تیز کو دی باندې انسان خوشحالي کی او ویډیو چرې پاله پایو کی دي. سړی مې بیا هم نشي ګټي مې نه یې ګټي. مننه خان، مننه شاګیا مرګرو. دا یاسین دی، یاسینو او ګور ورته دا بنن ذلیل کو مخا هم د قدی د چرګانو غلو چکن چوک کی چې د خپل هوټل وسته دی. بس خبر اجي وای رور چې تمره غیرتینو دی مخ ته د لاس ولې نیو ټول په یو ځای په یو ځای دی میخي نه گیم ګټل دی برادر. نن دی پیسو ته تلی او لګه وشازیا، نن دی عزت سوال دی. زمره مینوال دی یاد ډاکه وې او یا چار سه خرص د کی زبې ورته یو په ډبل باندې شریف بازار و سم دو جار یم غټم کین خان یو جان مننه اسی دلیو نه راولا شریف او د سره چرتا ډیمنت وی اشګو الګاړه دی ګول دی اگر ته یو راولی ګ بس ایسه ختمه ده یاسین مکمل بس موت موت. Thank you so بس much. داسې بس ختم ده یاسین. عمران خان ویلکم. نا برو مانا شریف ادا شه پکی نیشتا ده دیکی مدا کار پخت ده دادا نخری نکی تسا تا باندې خو هغه جنې دومره پوچي وي خو تا پیړه بیللې دی. نه دلته مرګرې دی وي د دې خلاف چې ګفتنګ وکړي وي. دا ایم ویلکم درته کوم مرګرو، سپورټ کوي پلیز چې څومره کسان یې سپورټ کوي. نن ډېر رش خان عمر بھائی یو جان مننه کار دی بھائی، خو خپل مهنت کو نور زه خو در باندې ماشاءالله خوشاله. یاسین دغه هوټل کې ما برتی کله کسنګ چا غسود یارب کې غبل دی زه به خیر دی. تا سره شاته شاته ګرځم داس کار 402 وریجې به پکې کولاو کو هغه به زه پخوم 402 وریجې او کو چرته ساګ ماګي د کلي وای نیلم ته چل با وکو د دنیا هغه کې وځم نو دې چل با وکو شاته را سره یو ځای شته دی کې به وړو کې دکان کولو کو دوانو پکې چې خرصو د غرسټرین مچېړه اصلي خو هغه دی زبه پکې خولي ورته خيسته ساده ساده ترکاریاں نه دغه په خو مکورنه نه نه بس هغه ته صرف مونږ لا پخا وا تاله څنګه پوخ کما تاله تاله زار بولی نه در کوم زما تر بوري تاسو چې خلکو سر ویډیو کولی روټه خوراله لا ویډیو جوړه نشو جار دشم ان شاء الله سبا به تاسو سره جوړه کوم برو هیڅ مشکل نشته. دا غلې کې دا څوک درته وای کنه د یاسین نیو دوته ټوړي چې چا وستې او ما ته راولې غل کنه ویډیو نو 1 لک روپۍ انعام دی
دیزو قسم پستر تیر گونه کا وینم قسم سلور سپیڑ بو باسی دونا قسم تیر کا سر قسم ورکه ولا برو هغه به دی خپل وی ورکه ولا قسم ویټرانو ته ویلی ویټرانو ته چې خیر درانه وباسه او سپیڑ خیر نه درانه سپیڑ نه لته ویلی براکی لته لته براکی او دا غلط ویډیو غانی بتاله درکئی ته قسم تیر کدا پیسې به ورکه شازیا کنگراتولیشن گورگورچولیشن شازیا گورگورچولیشن لیول دی برا شو ګور ورته قسم وکا سره نه په جن کو باندې گیم غټي نه لتی در دې شم شازیا گورگورچولیشن بالکل چن د ستوي مبارکی می ورکا ها جار دي شم سازي ډیره مهرباني I جی love you, I love you مانو too. نيشتا نيلم زور دي نيشتا ما دا چاته دی وی آی لوف یو دا دلته یو عادل نو ملک ته دې قسم غره چا لګته ته په وړي خبرو قسمونه نه پرم دسه چل دی نیلم اخیری گیم دی دی او کدام دیو بیلو نو بیبل نو مړه ته په زکات زکات څنګه خلک یو څنګه سپور راټولې څنګه خلک هغه پردي خر خلک دبای کنه اک شانته به ډبو ما تاسو سکور می وستا دا گیم نه نو نه ګټي قربان دی